که ده خیال کری که نه قاری صاحب اپنے ملوانے پیچھے بھی کدی پیا کر نواز شریف اعلان کرے ہو کہ شریعت بل پانی دے شریعت بل بدر ملیان اوختی و پینڈائی تا پکی دا پی خورم تلی کہ ما شریعت بل پیش کرے دے سملے کے لیکن دا زمون لیڈران ہوئی کہ مون با شریعت مسودہ پیش کرے دا نا دا مون دا تاسو غندی دا دا کچی سر جرا کورے تڑھ لے لے کن خفا نا شیخا زمون دا کچی سر دا کچی دا خری بچی تا ہوئی دا کچی سر دا مون پوری چی دا کچی سر تڑھ لے لے کن وګور ویلې لیکنه چې بل می پیش کړی دی نو بل چې تا پیش کړی دی په هغې کښې خو امبر سړی میخې ناستې دي هغه ستا بل مني چې څو پړې دی په دغه ځای والی نه وي په دا مذهب باندې ستا بل مني نو نواز شریف ویلی چې بل می پیش کړی دی او دا دی او د مولیانې وغوښتم 60-70 لاکھ روپۍ خرچه پې شوې وه 73 لاکھ روپۍ نو ویلې بل می پیش کړی دی او انقریب سینټ کښې بهیې پیش کوم نو د دې د یو مولانا پکښې آواز وکړو چې امیر المؤمنین زنده باد نواز شریف ته امیر المؤمنین وایي کیس امیر المؤمنین زنده باد خدای پرستی چې تر څو پورې د غل نه مې لاس نه یې کتلی پرې کړی او زناکار مې د سیکارنو چوک کښې په سنګسار نه یې لیدلی او شرابي مې په دورو وهل نه یې لیدلی چې تر هغې پورې دې ونه منم که اووه ځایه مې حلال کړم نه منم یو غل نه لاس پرې کړه که په پاکستان کښې چا د غلا نامه واخېسته نن ټول پاکستان غل دی که نه دی یو زناکار سنګسار کړه که په پاکستان کښې چا د زنا نامه واخېسته نن ټول پاکستان د زنا ډیپو دی که نه یو شرابي په دورو ووه که په پاکستان کښې چا د شرابو نامه واخېسته چې تر څو پورې او دا چا ویلي دي ما ویلي دا قرآن دغې دپاره نه دی چې ملا صاحب پلار مې مړ دی او ختم پکې نو ما بوزې زه سپاره ووایم نو ما د دوه روپۍ راکړې دا مولیان ما ټول پوه کړي دي چې پام کوئ چې په دوه روپۍ ثابته سپاره او نه بښئ د ده مړي ته بېختي وځه دوه روپۍ تې واله روټۍ تې وخوره او سپاره په خپل مړو پسې وبښه په خپلو مړو پسې وبښه زما څه کار دی خوا وګورئ قاري صاحب رښتیا وایه موږ ټول مولیان ناست مونږ چې دا جنازه کوو تاسو ټول کلمه تېره کوئ ستاسو دې په دې کلمه قسم وي چې د کوم مړي جنازه کوئ دې ځای کښې م درد پیدا شوی دی زما م نه دی پیدا جنازه یو عمل دی او د عمل د پاره قانون دی انما الاعمال بالنیات د عمل دارومدار په نیت باندې دی نیت عبارت دی د قصد قلبي نه چې د زړي په زړه کښې دا قصد نه وي چې زه خدای ته د دې مړي د پاره جرګه کوم قصد نه وي نو دا الله اکبر الله اکبر فضول شو که نه
نو تاسو چې څومره جنازې مونږ او تاسو کړی دي قسم په خدای چې ټول مړي بې جنازې خر ټول زما په خبره پوهېږئ مړي بې جنازو ختمونه چې ورپسې کوئ خدای راستی کوي طالبان په ورپسې بخي نو نه خدا هی ملا نه وصال سنم نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے دنیا دم خراب و تباہ او آخرت تم تباہ کی کرنے بانڈا کے وہی باندھو نہ ڈیرا لے جا رہا ہوں جی اس تدی تک خیال ہوگا یہ غریب سڑی نے سل روپو بانڈا رستے آگے پس سل رہو بتے نواز شریف پاسلوں کی 115 روپے کٹکئی تھے وہی دادا باندھ رہو تھے 115 روپے قومی فنڈ کے مار کے دادا فنڈوں نظام دا ٹول سدے خدے تو مونگ ددے حمایت نہ کرو تاسو خیال را رہے نظام دیزان و عرض میں داؤ اخری خبر آگا تکوم ختم خبر چھے تھرو آؤٹ پاکستان متحد شوے نہیں پدے چھے مونگ پا پاکستان کے بل قانون نہ مانو سوا دا قرآن منائی دیکھو گورے یو تین ایم پی او بیلیسن تماچا چ پولیس اونی سی او اگے والے فیار کش لس لس کال دا کیس مجسٹریٹانو سر چلی لس ذرا مجسٹریٹان پہ بدل شی او یو تین ایم پی او کیس نہ ختمی گی تین ایم پی او کے 100 روپے جرمانہ دا تم آپ خبر پوئے گے یو تین ایم پی او دیو انچا ازم کی کیس تے دے پشیشن عدالت کے سب جج سرا دولا کا ججان پہ بدل شی دیو انچا ازم کی فیصلہ نکی دیکھو گو رہی آرام بالا کی جماعت شتا جماعت دا خدای تانہ دا امام پا کشتا دا دا خدای تانہ دار دے طالبان پا کشتا دا دا خدای سپیان دی اور تک کیس چرتا اوڑی چرتا اوڑی تانہ تا نو دا خدای تانہ موجود دا اور تا دا پیرنگی تانہ تا کیس اوڑی نستا بیڑا دا پلار غرکا دا کنا عزیزانو خبر ڈیری دی دا ستی والا دا چاوی دا ستی والا دا اس چپاسی بیر اس چپاسی تیرا ڈانڈا لگا رہی ہے بڑا سایہ سانی ما بیڑا گھر کشوا اور دی بانے والا کٹس نمیس دے وجنہ عزیزانو بیاروست را پس کنزلے ام کوئی بدردم را پس وائے وائے غم مکو چھے سمرا کنزلے ام خوخی ماتا کوئی کوئی خدا پوئے گا و تاسو پوئے گا ما خدا تسپار لیے وہ اثر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد یہ بند داد کا طالب نہیں یہ ہے آزاد زمانہ پچا احسان شتا نہ مچانا تمشتا نہ مچانا لالچتا زمان خدای دیکھو گوری دریٹ کی رات ہے یو بزرگ خودلی دی 163 سال داغ عمر کے پسند 84 کے وفات شہر ہے دریٹ کیا تا خودلی دی چھ سکار میں پیخشی
سهر دا تسبیح تاوکم ما خام میاکار شوی و چه ما خام تاوکم سهر میاکار شوی دری ٹکی ولی او خیم کلمه تیرا کئی چه نور کرت پرت پا نکوی و چه دا ما سو ویلی پا دیب آمان کوی لاس وچک کئی وسو آوری چالا چه نور دی بی اخپل امامانو نولی کئی حسبی ربی مربی حسبی کافی دی ما لرا ربی رب زما مربی چه تربیت کون که زما دی دا آغا دری ٹکی دی چه پا دلی جنگ که علماء قتل ده او انگریزان و قتل عام شروع کرده و دا مولانا عبد المعبود وغیره پکی ولارو دا ٹکی دا اسمان ناوازو شو چه حسبی ربی مربی ہوئی چه تاسو تا نجاتو شی وار چه دا دری ٹکی مولانا سے بھی چه مونگ شروع کرده انگریزان لاړه مونږ بچ پاتې شو دا درې ټکی ما ورته پنځه سوه تسپی ساتلي په چوزګارې ما بس داړو ما حسبي ربي مربي حسبي کافي دی ما لرا ربي رب زما مربي چې تربیت کوونکی زما دا درې ټکو نه اوچت شی بل نشته اوس وی سوک چی بی داستا دا مخبل تا گوری سوک چی بی داستا دا مخبل تا گوری آئین اینا صفا دا صفا ندا زا خو ستاسو مخونو تا پا کتو سترش ستاسو دا چا مخفخ دی ها؟ نا نا تولو بای د بل چا مخ خو نه دی خوښ نن دی خوښ بس اوس الله پاک دې ستاسو ټولو دین او دنیا ښه کړي خدای پاک هم ټول مشکلات آسان کا خدای پاک هم د هر قسم آفتونو نه په خپل امن امان کې وساته دا به تاسو له ناصر خان اسلامي کیسټ هاوس بیرون کچهری گیټ اشرف روډ سرای فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرا سات ملاوی گی او دا دین علاوہ دا دین تقارو کے سٹگومتا سلا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی